أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذي من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. وإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. مقصد سورة بقرة بيان سلور مسائل دي اثبات توحید ثابتو لدی خبری لکه څنګه چې الله ذات کیو دے دارنگ الله صفات کیم یو دے دا خبر ثابت ای. یعنی کم صفات چې خدای پاک وی اغبر بل چا نی وی او کم صفات چې مخلوقات وی اغبر الله نی. دویم مسئلہ اثبات رسالت کئی دا ثابت چې الله پیغمبران همیشه را لېږلي دي اخیر پیغمبر نه بیر سامان وروستو دا خلفا و را دي ورسان و را دي پیغمبر نه را دي نه بل کتاب را دي دین به هغه کوم چې قرآن کې دی د نبی رسان په سنتو کې دی. دا دوه مسئلې د عقیدې سره دي د ایمانیاتو نه دي او ورپسې دوه هغه د اعمال نه دي جهاد فی سبیل الله دا الله په لاره کې بدنی قربانی ورکول اشاره دی ته ده چې دا مسله هغه څوک کولی شي چې هغه ځان قربانولی شي. یا مطلب دا دی چې کوم خلک رکاوټ جوړي هغوی سر جهاد وکړي لار صفا کړي ځان ته دې وجن دا ورپسې کولو. او څلورم مسله انفاق فی سبیل الله یا الله په لاره کې مال ولګوي چې مال ولګي جهاد به کوم سره چې مال نشي لګولای بس جهاد کوي چې جهاد نشي کولای به توحید او سنت څخه خدمت وکړي نشي کولای. لکه څنګه چې صورت کې مسائل سلور دي مقصدی نو دارنګي صورت په سلور رسول کې تقسیم هم دی. اولی څه صلاتونه ده په دې اولی څه کې اوله مسله چې د الله واره ثابتول دغه بیان کیږي او په دریو بابونو کې ده. یو باب آیت نمبر 20 پورو بیان شوی دی په هغې کې د هغه دریو فرقو بیان و کوم چې مخکې صورت کې په آخره کې بیان شوی مؤمنان کافران منافقان. د مؤمنانو بیان شو پنځو آیاتونو کې پنځو صفتونو سره د هغې حکم د دنیا او د آخرت هم بیان شو چې اولئک علی هدی من ربهم اولئک هم المفلحون. د کافرانو بیان په دوو آیاتونو کې وشو. آیت نمبر 6 هم کې دا غی صفات هم بیان شوی زدیان دی او حق پټونکي دي او کوم د دنیا الله ته اسباب د فهم سلب کړی دي اغستی دي او کوم د آخرت له عذاب عظیم. بیا د آیت نمبر 8 نه تر آیت نمبر 20 پورې د منافقانو بیانو د صفات بیانو لس او دا حکم د دنیا چې دنیا کې ماکان محتدین آخرت له عذاب علیم. دیا دو مثالونه بیانول د اور د اوبو د فار د قران ارو منکرین د قران د وضاحت. منکرین د قران دو قسمه دي. یو هغه دي لکه د ابو جهل غونه کې چې نه منو. یو هغه دي چې په خلی منی لکه منافقانو اپ اړه کې نه منی. نو چې کوم په خلی منی دا او په اړه کې نو دا غي مثال د اوبو له تر بیان د باران ول سره او کوم چې وای نه منو نه پڑھ کے منی نہیں پخلی بان مانی دغی مثال بیان کرے ہوں دو اور والو سلام دکا قرآن مشابہ کرے پر دوڑ مثال کی یو مثال کے اور سلام یو مثال کے دو بو سلام دکا پر اور کیوں دو خاصیت دی اور پر ابو کیوں دارا پر قرآن کیوں دو خاصیت دی لکا اور کیوں خاصیت دو تباہی دے آیاو دفائی دی دے دارنګ ابو کیوم یو د تباہی دی یو د فائدې دی د کرم قران کریم کیوم هم چې څوک وته کینې عمل پی وکړي هغه فائده ورکړي دنیا آخرت کې. اگر څوک وته کینه نی یا خلاف وکړي نو دنیا کې به تباه شي لکه اور چې تباه کول کوي لکه اوبه چې تباه کول کوي. دا تر دې ده په زموږ سبق ویلی شوی دی.
او د دې د انت آیت نمبر یو کم څلویښتم پورې مثالوں نو دے کے اول دعوت توحید بیان نہیں پونوان دور رب حکم سرا پری بان پی عزت دلال بیان نہیں کہ دیو اللہ عبادت والے کئی ذکا اللہ ذی خلق و تاس پیدا کری تو جو کم ذات خالق کی داغی عبادت کی رہی شکنا تو چھے بابا عبادت کے دے قبر کے یا دے بود کے نستا خالق دے اپا خپل مخلوق دے دویم دلیل والذی من قبلکم او آگا کسان پیدا کری چیتا سنو مخ کی دیں دا چتا یہ بات کہ دام اللہ پیدا کرے مخلوق دے درم دلیل بیانی اقلی اللہ دی جا لکم الارض فراشا زمکی اللہ پرچ کرے دا چاپ زمکی چی گر دی اگر لائک دی عبادت دے اصالورم بس سما بینا آسمان
نبات رضی اللہ عنہ دو عبدو مانا کہ وحدو او دا مقید بدلائل منگ پا اصول کیویلو کنا چے اصول سو دی ات سلور پا کے اصول مهمہ آن ایمان اصول دی اصلور پا کے اصول مهمہ دی منگویلو دا اصول مهمہ پس ثابتی گی پسلور طریقو دلال اقلیہ نقلیہ وحیہ او الحل پر تو دا اسی عرف درب کم توحید دے دا ثابت ای پر پیزو دلال اقلیہ و سلام اقلی دلیل آگئی چی اقلی سلیم دا آگئی مسلمات منیلی و منیے یا کہ اندو نتفوت کا داسمان چاہ جو رہو چیو پر والا انگریز نتفوت کا چیو پر والا نیم شرکان خدا ہم منی کنا تو چاہ پیدا کرے وی اللہ انگریزو منی اندو منی ٹول منی تو دا اقلی دلالی پدے وانی یعنی آگئی قائل کول دی چی تا دا منی نبیہ توحید والا منی تا پیدا کرے اللہ ادبل عبادت کے بل ترا مرد شوائے نو یہ اے خلقو او بدو ربکم عبادت کئی دیا اور رب ستاسو الذی اغذات خلقکم چی تاسو پیدا کری ای کم چی خالق دے دا عبادت بکی انستا بابا ستا خالق دے والذی من قبلکم آکسان پیدا کری چی مخستاسو نو دا تین چی عبادت کری چا دام اللہ پیدا کری دام مخلوق دے دعا لعلکم تتقون خام خواہو یری گئی دا اللہ نا یا خود اتقان دے مانا زان بچ کل دی غلط یقین زان ساتی یا دا قوا یا قوین دے مانا مضبوط دل نسڑے چے مانک لکی دل پدی اقیدہ بانے چے خالق اللہ دے لیک دے بارت اللہ دے لعلکم تتقون
دا تر په صفاتو کې په ذات کې چا هم څوک نه شریک کړي کې نه فلا تجعلوا لله اندادا نو وګورئ الله لا په مثل د الله لکه صورت شعرا وګورئ آیت نمبر 96 دی غالبا ولی دای په لوی لو کنه هو ډیټیګر ډیر ما ملا به زغه واخلي دور بوډا سره آیت نمبر 96-97 کې قالوا بويدا مشرکان وهم فيها يختصمون علي بي بدي جهنم کې جګړه کوي کې خپل کې پیران مریدان نو بويدا مریدان تلا قسم الله ان كنا لفي ضلال مبين يغه مونږه خامخا په گمراه کار کې اذن سويكم برب العالمين کله چې مونږ برابر کړو تاسو رب د مخلوقات سره دا نه چې مونږ تاسو رب ویلو تسویا په صفات ده تسویا په ذات چاند کړی چا ما چې یو بابا ته خدای ویل دی یا یو بت ته خدای ویل نه نه صفات ولا ذو خدای
زکات ورکړي لیکن موز نه کوي خرچی کوي خو لیکن موز دا غدا غدا خرچو دا غدا زکات څه فائدہ شو دارنګ دا الله حقوق ادب ور خپل روغ دا بل تر دا وړي راوړي نو که وته دا خدای حقوق ادا کوي توحید من لیکن دا ور خپل بیزتی کوي دا غدا توحید څه فائدہ شو یا دا ور خپل خیرت کوي لیکن دا خدای عزت دا خدای عزت نه کوي توحید نه مانی دا غدا ور خپل دا خدمت څه فائدہ شو نو بعد مسائل یو بل سره ډیر لګی دلی وی تو هی سر رسالت به منی په کلمه کې موږ اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبد و رسول کتش اشهد ان لا اله الا الله و توحید اس سر رسالت نه منی ساده توحید اس فائدہ هم نشته لکه اندوار خود بعد اندوار موحد دی په انگریزانو کې ډیر خلک چې موحدین دي خو رسالت نه انکار کوي کافران دي په دې باندې عقیده خو ټیک ده دا سکان چې د اکثر د موحدین دي ګوره د الله یو منی ما یو څوک کویت کوم سره مو ته تاسو خدای مانی وي ولی باندې مو نو ما ته دغه څه مانی دا دغه دا مشر څه ده ګورو نه نه کو وی مونږ یې بس یو عالم منولو نو ما ته تو هغه نه غواړي نه هغه نه بولو غواړو خدای نه غواړو نو وسیله ما نه کوي نه وی وسول الله مونږه زو غواړ نه ورسو یم دا شنه کې دی او ما د خلکو مخکبه ته پوت کوم راشه ګوره تا د پاکستان مسلمانان ته ګوره د ته ګوره سکتا خو رسالت نه مانی نو توحید خو پکشته نو کبا د خلکو رسالت مانی لیکن توحید نه مانی بیا څه فائدہ نو دې کې د اهمیت د فادارانه چې لکه څنګه توحید اهم دی دارنګ رسالت هم اهم دی ګوره بعد خبره کې سنت دی کنه نو سنتونه انکار به هم سړی کافر کیږي ګوره خام که په سنت عمل ونه کړې کنه نو کافر خو نه خو ګناهګار خو غټ شوې او که سنت ته سپکو کړه بیا کافر کې ګوره که یو سړی ږیره نه پرېږدي نو ګناهګار دی سه خو که ږیرې ته سپکو کتل یا وای مړه دا خو د هندوانو د سکانو مې دی کافر کېږي په دې باندې ګوره بعد وایي سر اسلام خو په ږیره کې نه دی اسلام په دې ږیره کې دی او ږیره په اسلام کې ده که انکار دی که کافر کېږي ښه نه نو دې دا کې مسله رسالت راړه د فار د اهمیت ثابتولو چونکه رسالت منل ډیر اهم دی لکه توحید په شان دی دا هم د ایمانیاتو نه دی ښه نو یو معنا وین کنتم فی ریبن او که چېرې تاسو په شک کې مما د هغه کتاب نه چې رالیږلی موږ په خپل بنده باندې اس بات رسالت چې زما بنده دی ما ته کتاب رالیږلی یعنی پیغمبر دی دویمه مسله اس با صداقت دا قرآن او کچری تا پشک دا کتاب نا چی مار آلی گره تو ثابت شد خدای کتاب دے صداقت دا کتاب وشا دریم مثلا دلیل وحی پا دعوی باند او بودو او کچری تا دا پشک مم ما دا آغا مسالی نا مم ما آغا مسال گا چرا لگل امان پخبل باند باندی او ربکم دلیل وحی شخام دا مطلب مار علی گل دا محمد اسلام خبری ندی او بود رب کو پوش اصل اور ما خبر پدی اتگیت کی مطالبہ د دلیل د منکرنا چی خمو غو خپل دعوا مدلل کر په پیزو دلائل تر کنا مغو دیو لا عبادت زکو او کای چی غستاد خالق دی دیو لا عبادت زکو کای چی استاد مشرانو خالق دی دیو الله عبادت زکو دا پوز مکه باندې ګرځي دیو الله عبادت زکو کوي دا غدا شد الله نه اوسه دیو الله عبادت زکو دا خوریس کې وی کان فینا ساډه ګر او سونا سرن داس دي ګر چل قران دیو خبره کوله وی په پنجاب کې یو اندو وا اجدا خدو نه یو کور کې وکار کو نو ما خام با غی ډوډۍ چې ویو خړه نو لا بڑا نو دی کور ولا یو دل خو ته پونس یې غفلان کای اخذ چې تر کار د شپې چرته دې څه خبر مو ته پوس نه کړې دې ما خام لړ ډوډۍ خوري لړ شي نو بل ته دې ته پوس وکړه چې تو کیسه سونی ہے نو دای سرنداز دې کول وې سرنداز هغه به تر زیو ور ما ما دې بولته بتلنو دے ہوتے کانا پینا ساڑے گر اور تھوڑا سر انداز دے گر نو دل تا مال لاؤ جی خو کیدا کڑے مائے
مشران دل معافی ادا کړی پزما کا زما ګرځي د چت زما لاندې ګرځي خریز کې زما اسون سن داسې کړ رحمت کې بل څوک بل د مشکو وښو داتا وای کم وخت پښو پیدا کوم پیغمبر اسلام ویلی دي چې غسل اعظم به پیدا کی پیزه وسده کې خدای ویلی دي چې په لسمه سده کې به سید علی ترمذی پیدا کی پیر بابا ابا جتروی مشهور غشابی خدای چرته ویلی فاتو بصورت مثلی پوه شئ د قرآن کمال دی اوس چې دعوه خو کې چې بل داتا شته غوث شته ته خدای صفت خو لوای نو چرته خدای ورته ویلی دي پیغمبر خو خیر دارنگی قرآن کریم زائی پر داشتن مطالبی کئی لگا سورت لقمان گوری تاسو سور لقمان آیت نمبر 11 آیت نمبر 10 گوری پہ کی دلیل ذکر کی پدا وابانے خلق السماوات بغیر عمدین تراؤنہا دارو بے دلیل پیدا کر دی اللہ آسمانونا بیرستو نا تاسوی نا یا غیلرا والقا فی الارض رواسیا او کی خود دی پزما کی غٹ غٹ غرونان تا مید اپکم چی جڑکو نوی پتا بان دوا تا غرونان چا پیدا کی اللہ نو اگر لائک دی بار دی و بس فی آمن کل دا آبا اخوار کر دی پزما کی ہر قسم جاندار نو دکا اللہ لائک دی بار دی وانزل نمنا سمائمان اور اور منگا د برنا باران صدور شو نو دک اللہ لائک عبادت ہے فامبت نا پیا من کل دو جن کریم او در گنا من پیز مکہ کی دا ہر یو قسم نا تازہ تازہ پیزو نو ها دا خلق اللہ برا او گورا اسمان ها دا خلق اللہ نو لاندی گورا زمکتا ها دا خلق اللہ نو چا پیر وګور غرور ته دا خلق الله وی پسلون ته وګور اونو ډکو ته وګور زناور ته وګور انسانان ته وګور دا خلق الله چار چا پیر نو فارونی ما دا خلق الذی من دونی نو خا ما دا سشه پیدا کړ دے آ کړه چې بيد الله نه رحمت کو یو ستادی بابا سشه پیدا کړ یو لوټه پیدا کړ یو ګټه پیدا کړ یو بچ پیدا کړ دے فارونی مطالبه دل ته په بل تر خوانه فارونی ماذا خلق الذي من قبله من دونه نو خای ماتا سشه پیدا کړی هغه کسان چې بیر الله رحمت کوي دا خلق نو پیدا کړی خو سن بل ظالمون بلکې ظالمان فی ضلال مبین په گمراه کاری ښکار گمراه دا ښکار گمراه دارنګه سورته فاتر ګورې تاسو آیت نمبر 40 مطالبہ دلیل دا منکرین چه زمک دعوام نمانی اخپل دعوام دلیل نش پیش کول خب ایمان ہے کن ظالم ہے کن آیت نمبر 40 اختم قول ارائیتم وی خبر را کئی شرکاکم اللذین تدعون من دون اللہ ایسا داران استادو دبرک خواندان استادو آکتانو چه تاکر آمد کوئی بید اللہ نا ارونی او خیماتا ماذا خلقو من الارض سشے پیدا کردے دیز مکرہ ستا دی بابا سشے پیدا کردے یو شے خو خیا
رامده چې خوب هغه چا ذات ته وایي چې خالي خوی که نه نو ته چې وایي رامده شو لویه ځوانه ته چې وایي یا علي ماده ده ته شیخ وغه څه شی پیدا کړی دی دا شیان دغه مې کول په تخبایه کې هلته ججانو وکیلانو ته درد کو یو دوه کال زه تللم یو کال زه تللم بیا مې سمیع الحق مولوی صاحب ولیږو نه خو داسې مردار ونو نو یو ځل به ته او درې ځل به ما ته یاره جیزه نه شم تللی که تاسو لاړی نو له لیاقت مولوی صاحب د خدای به هغه څوارلسم امتحانونه ورکولم ما مړه لږ د ته صبر وکړه ما به هغه ته بیا والو کړه ارنګه چې بیمار خو کلک یو کار به اواله کا بیا صحیح کو نو زه چې تللم نو ما چې دا د نویلې سور بقره غالبا چې ما ته خلاصه کړو په کال کې دغه هفته کې به ځان درسم ما ته دا خو بالکل زمونږ په طریقه باندې خو زمونږ موږ ته دا بل آسان وي اول دا وایي په دوا باندې دلایلي ما قرآن هم دا کوي که نه نو دې دا کې وګوره ته چې بل رامات کوې نو ارایتم خبر راکوي د شرکاکم رشته دارانو سره دغه کسان چې تاسو رامات کوي بې د الله ارون یې وښایه ماته څه شی پیدا کړی دی دی د ځمکې نه څه شی یو مچې وښایه چې بابا پیدا کړی یو میګې وښایه یو اونه وښایه یو ډکې وښایه یو ډیله وښایه وړکې ونه شی وښایه ام لهم شرک فی السماوات یا دې لپاره برخه په آسمانو کې الله برخه ورکړه په آسمانو کې دوه ام آتینا هم کتابن یا ورکړی موږ دې مشرکانو له کتاب د قرآن نه علاوه فهو علی بینت منه نو دی په دلیل باندې هغې نه د قرآن نه بغیر بل کتاب راغلی تا ته چې په هغې کې دا چې بابا رامات کا نو جواب نه بل دې جواب نه کتاب ورته ورکړی مې دی خو بل یعد الظالمون بلکې وعدې نه کوي ظالمان بعضې دی باب سره لا غرورا مگر دوکې تش دوکې پیران مریدان دوکه کوي استادان شاگردان دوکه کوي تش دوکې دارنگی صورت احقاب گوری چبی سوان فارا مطالبہ دلیل منکرین نا آیت نمبر دو قل ارایتم ما تدعون من دون اللہ چبی سوان فارا رنبے مقد چبی سوان فاری صورت احقاب آیت نمبر چار قل ارایتم و خبر را کئی ما دا چا تدعون من دون اللہ چه تاک رامت کوئی بید اللہ نا ارونی ما دا خلقو من الارض او خواه ما دا سشی پیدا کرے دیگ دزمکی نا تچی رامتت کے تچو تا غوث الادم وائے تچو تا دا گنج بخش وائے سشی خو خواه سشی پیدا کرے تچو تشتخی بابا کور بینا شد رون سمی سشی خو خواه خواه گنا اب لهم شرک فی السماوات یا دی پر برخ در پاسمانو که ای تو نیبی کتاب من قبل آزا نورا ایماته یو دلیل مخ دی قرآن من قبل آزا مخ دی قرآن یو دلیل رو خواهد مخ کتابونو که خیر تورات کرا تو خواهد مطالبه دلیل نقلی تی کئی او اثار تی منم یا یو اثر دو علم دو پخانونا دل نقلی من انبیاء سابقین چرته پیغمبر ویلی دی چې بل څوک رامات کول ولشته کچرې تا رښتینی نو ومن اضل نو څوک د غټ گمراه یعنی غټ گمراه کنه څوک د غټ گمراه نشته ګو غټ گمراه دا چانه چې رامات کوي بيد الله نه اته چې لا تجیو لو چې قبول دی ان شي کول دلا اله عمل قیامت تر قیامت او دای دی د بل نه د دې او د خلقونه غافلون بی خبر بابا صفتا چه تو در مدر شغط صفتا و دلتا که دیو آیات که سلور خبر ثابت کریم یو اس بات در رسالت او که او دویم صداقت در قرآن کریم ادرم دلیل وحی و سلورم مطالبه دلیل و این کندون فی ره بینا او که چره تاز بشک که مم مادا کتابنا نزدلنا چرا ورو کچری ته په شکل ما دا کتاب چې را لېږلی یم خو دلته دا ځل په ما ته راورول نه دی چې را لېږلی یم په خپل بنده باندې فاتو بصورت نو راوړو یو صورت مم مثلی په شان د قرآن په خپله دعوه باندې ستا دعوه دا چې بل څوک داتا شته بل څوک غوث شته بل څوک رامات کول واله شته دلیل وښایه قرآن کې کوم ځای شته دلیل به ښیې د قرآن نه قطعی ها عقیدې په باب کې به قطعي دلیل ښیې
کسی میں سے نا ودعو شهداءکم دانا جی مشران دا تو مشران خبر پکی دلیل کی نہیں چلی گی تائید کی جدا تائید کی پیش کول شی ددی بدعتیان او دنگ ملگر با اکثر مناظری کی دین نو دای پچھال نو پویدا دل تچو ای بہت ای مشایخ مشاہد ای بدی نو چل خطا کو یوڑو کی الگ رے چرتو ترا پیدا شی دے دنگ ملگر کتے وڑو کی الگ دے دغه نبی اسلام ویلو اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاه کله چې سخت ګرمي سخت شي تیز شي نو فابردوا بالصلاه نو موږ په یخ وخت کې کوي بیا دغه فان شده الحر من فيح جهنم دا
دی گرمای دا سختی چې دا د جهنم د بڑاس نه دا دایو د حدیث دا د بخاری شریف حدیث ته اذا اشتد الحر کرج گرمی تیز شي زیات شي نو فابردو بالصلاة نو ماسپخین دا موس په یخ ټیم کې کوئی واه واه ریما بو دی پر رحمت الله فقات تو ګورین بعد روایت کرا دی کنه چې اول وخت کې موس خده ابا ادي حدیث کې دی چې ماسپخین ریما ابو پر رحمت الله علیه غوي چې په گرمای کې موس پر لیټ ټیم کې کوئی خیر دی اپا سردای کې پاول کې کوئی اول وقت ذکر روز لگئی اپا پا گرمائی کو تر شپا گو بچو پورا سی موسکی گی نو ولی پیو وجبانے کچی گرمی دا چی رازی نا جوڑا بچی گرمی بدی ہوئی نو سا دری بجی ہو کئی اس خبران پا دری نیمی ہو کئی ٹیم خو آسی ہو جی کل زوال اوشی تر سورت یو پا دوش تر اگر پور ٹیم دیکھا نا تقریبا دری صدور گنٹی دی نو ضروری چی دی پڑھو گی وقت کیو کی پا گرمائی کی اشتا اذا مطلب دا نو حدیث مطلب دا دے اذا اشتد الحر کل جی گرمی سا زیادت شی تو فا ابری دو بی سلات موز پا یو خوک کوئی لکا روس تیم کے دکھا فا ان شدت الحر من فیح جہنم دکھا دا گرمی دا زیاد سختی چی دا در جہنم دو بڑا سنا پوشے پی اوز پا دیو شو برا دی چی دا گرمی بعد خلق وی جہنم دو ساو ناخلی یو دے سارا کی آدمی کو گرمی راہ کی نو سردی سی مجھے بیا فری دی سا اور گرمی سی
نو دا اوس زجر منکرین دعوی تا سو خبر وکړي یو داور توید او ربکم پدی پینځه دلال خلقکم دم ولذی من قبلکم درم جعلکم الارض فراشا ترم وسما بنا افینم وانتل من سما ایمان فخر بیم من سمرات سمرات رس خلقکم نو داوا سمرات دلال فی تفریر کا پلا تجغل اللہ اندادا نو بیا مطالبہ پدی ورپسی آیت نمبر 23 کے اس بات رسالت ہو کو صداقت دو قرآن کریم ہو کو دلیل وحی پیش کے پداوا بان پہ او ربکم اور مطالبہ دلیل اکڑا نو فدی آیات کے بیا زجر ورکو منکرین دعوی تھا چھ زمانگ دعوی خو مانی نا چھ مانگو دیو اللہ عبادتو کئی تو اولی بابا اولیاء چھ اللہ پیدا کری نو تو ستا دعوی دا چھ دا اولیاء عبادتو کی دیشی فاعتو بی صورت ممثلی دلیل اکڑا خدا کم دعوی لی نو چھ دلیل دیشی خیلے نو یفت تقن نار اور نو یرگی آگن چھ وقود حنات خشاک داغی گٹی دی خلق دی او گٹی دی تیار کرے شد پار دو منکر پوشش بھی یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم او خلقو او اعبدوا ربکم عبادت کئی دیا اور رب ستاسو الذی آغذات خلقکم جتاتو پیدا کرے والذین آکتان پیدا کرے من قبل گنج مخستانو لعلکم تتقون خام خواہو یری گدار لانا لعل نسبت چکر اللہ تو اسی مانت مانا دی وجوبی خواہ شاید چی مانا ٹھیک نہ دا شاید شاید خود انسان ذہن مطابقی انسان تو شکی اللہ تو شک نہ رازی خواہ مخواہ کدار او منو خواہ مخواہ و تقوی راشی اللہ دی آغازات دا آغازات عبادتو کئی چی گردول استاد فارض مکا فرش او گردول استاد فارض مان چاہتا آراوری دبارنا باران نورا باتی پری باران سرا دمی وجاب نا خوراک ساو دفارا فلا تجعلوا الا اندادا نمو گردی اللہ اللہ پر مثل دا اللہ فصفاتو کے او تا تو پوئی گئی چا اللہ پیدا کردی خرید اللہ وید کونتون فی ریبن او کچری تا پر شک کے مم ما داغا کتابنا چا منگ را لگلے پخپل بندہ بانو اس بات رسالتو مش اس بات اصداقہ دا قرآن ہم دے دوشو او یا او کچری تا پر شک کے مم ما دا آغا مسلین او بر ربکم چی دار محمد اسلام خبری دی دار خدا خبرن دا دے دزان نا لگیا رہے تو کہ جرے تاس پر شک کی دا آگا ما سالینا چی منگ را لی گلے پا خپل باندہ وین دلیل وحی شو دا توحید دا ما را لی گلے او بدور بکم دا زمان خبر دا محمد اسلام خبرن نا نو فاتو بی صورت مثلی دا صدر ما خبرن مطالبہ دلیل نو راو رہی ہو صورت پشان دا قرآن پا خپل دعوی باندے اور راو بلی اخپل لول مشران من دون لا بیدار لانا کئی چر یو تاتو رشتی نے فائل لم تفعلو پت کچرو نا کئی تاتو دا کار چی پخپل دوا بان دلیل پیش کئی ولن تفعلو ہرگز نشے کول تاتو دا کار نو او یاری گئی دور آغنا چی خشاک داغی خلق دیو گاٹی دے تیار کرشی دا فارد منکرینو دا سیش دی منکر دو عبدو ربکم چی دی داوین انکار کئی ابو تور دی یا دا قرآن نا چھے انکار کئی وہ دا کافر او کافرو کافر دا با پا مخ کے چکا مضمون تیر چاہیے تب اشارہ کی گئی دیکھے خان آمنو کے با اشارہ مخ کے مضمون تا کی گئی یا صورت دعوی تا یا غدر چکا مضمون روانی دانا چھتا ہوئی دیندوان دا اندستان کافران اللہ تیار شوئے دے دا قرآن منکر دا توحید منکر دا رسالت منکر دا ٹولی مسئل دلتا بیان شوئے نو کافرین کے اشارہ مگا ٹول تا دا قرآن منکر دا رسالت منکر دا توحید منکر دا قیامت منکر ٹول پکرا دا یا ایوہ الناس او لوگو او بدو ربکم عباد کرو ایک رب کی تمہاری اللہ دی اس ذات کی خلقوں جس نے پیدا کیا تم کو والذین اور پیدا کیا ان لوگوں کو من قبل کن جو تم سے پہلے تھے خامخواہ تم ڈر جاؤ اللہ سے الذی وہ ذات ہے یعنی اس ذات کی بات کرو جعلکم الارض جس نے ٹھہرایا ہے تمہارے لیے زمین فراشا فرشا والسماء بناء اور ٹھہرایا ہے آسمان چھت وانزل اور برسات ہے من السماء اوپر سے بارش
فخرج به من ثمار رزق لکم، تو نکالتا اس بارش کی ذریع، اس پانی کی ذریع، میوجات میں سے رزق لکم، خوراک تمہارے لیے، فلا تجعلوا للہ اندادا، پس مت ٹھہراؤ اللہ کے لیے مثل اللہ کی صفات میں. کی گئی ہے منکرین رسالت کے لیے یا اختیار کی گئے منکرین قیامت کے لیے، سب یہ چاروں اصول یہاں پر کافرین میں اشاروں سے چاروں اصول کے ہاں